زمانه به پکم ترپلی هغه درمې کو پدې لار په دې تر په اسمان نه دی دا وړه ته لاله اندره بوزه پدې وړو دی له ودی کړو اسو کوی دا مو په وګم نو ولې موږ سره نه خلک وخپسې شي نه نو نیوز درځي خو دې چړې لیکل دي زما دې دې درس درس کوله سلام علیکم ستوري ما شهر راځي دا مکمل غږ راځي دا غږ نه دا بالکل حقیقت دی زي تاګاډي په لاسو کې تاو کومړه می چې دا مبارکی خاص کر مسافر ہوتا ډیر زیات شکریہ د ټول ملګرو د ټول فینس او د ملګری راغلی دي خبر تاسو وکړه زیاره سره ما چې وګبین څه قصه کیسه دا ماشاءالله دا ټول مینه وال دي دا موږ سره ډیر زیات مینه کوي ډیر زیات مینه لري موږ سره ډیر زیات دویم شکر گزار یو او یار ټول واړم به دي خدای کو پور کې وجه کم نه د خپل دار نوم نه ورجو زمانه ورجو بیا خرابه نه دا ته خوشاله خبره ده بدغه نوم معلوم چې څنګه بدغه نوم معلوم چې دا کوم تاسو چینل هم کول په دوسو کې خپل پروموشن هم کوي ډیر زیات دا سوال کو چې څنګه باندې کې ډیر زیات فن کوي خو باندې وخت دا واړو تنگول کوي خپل وجه ته لاړم مړی دا یار اوس هغه کوسی ته وره لبا بس ما شومان را باندې کړه قربا قربا دې په خوله مو به ما زم غم او عادی ته لښتاو کنه په مړی کې چې وی نو خوشحالي او ډیر زیات چې کم دې زه ډیر زیات خوشحالي کوم کنه یو زګی ته لاړ شو خلک یو قرب راغلی دي اوس ما سره په خپل نوم نه پیژني اقرب اقرب زه ما شرط ګرځې دې ادم هم بدل یار کی دې چې کله دې کوم دا نوم بدلوما مړه سٹارټینګ ته یې موږ پر اوسه خان سٹارټینګ زمونږ چې دی دا زه هر ځګي کې وایم زمونږ عثمان صاحب زمونږ چې کوم ډایرکټر دی هغه کامران صاحب هغه ستو هغه یو ویډیو کا یره ویډیو کا اوس وایم کې جو نه نت تلاړ بس یره اوس ما سوتنه مې اوس فیسبوک کې ګوتې والی مخې له کیمرا نه اله کته ځکه دا خو ته علاقه یره چې ویډیو په ټیک او په بل نه ستنه وړي نه خوري یره ډیر مزه راکړه هغه میسج ما سره وسم پروت ما وته میسج وکړم زه بلې ویډیو چې مو کوله ما ته پکې وایې یارانو چې کوم دیړ کې واشه له اوس په سبا رااله عثمان صاحب امرالو کامران صاحب امرالو سره کیمرا درالو ویرا پاسو دکان کې مې کار کوم ما تیر پاس چې زو مې راځي لا دا ولا څنګه نه نه وځي چې زو یو را بزوري په مخه کړم کور ته لاړم بس ما وتی کپڑے کور کې مې غم غرض نه کو ها دې دا سی ویډیو دا ما بس کپڑے مې بدلې کړې یار لاړم ویډیو وشوا ما وی چې خدای پاک اخو ګران کار دې دا ما څه ویلې دې ته دې زو سره کار کوم اغه ویډیو نېچرل را له موبایل کار ما د موبایل اغه وخت یې کړو د موبایل دکان دا موبایل اغه ډو خو مونږ کړو نو اغه هټو یوري دل کې شي ما سره وی
بس دوی یاره د موبایل دا قصه پیسه پکې دا غوښوه ډېر زیات خوند یې وکړو بیا بلې ویډیو وشوه بیا چې کله موږ مسافر اسپیشل وکړه که نه نو په هغې بیا زمونږ هغه چیرې روان شو مسافرې هغه بیا چې کله لالا مال راډو ګړی راوړه هغه ماتې مال لالا مال راډو ګړی راوړه جیم کدی راډ وګړے ا دې زراشم یو غټ راډ ورک ما یو راډ ټیم پیس ودا ودا راډ ودا والے غړے دې ملګرو چینل کول اوکړي اقرب وائنز نو اقرب وائنز دې ویلو بوته نو مخه ګورې ها ډیر کسان راشي د ستي ویډیو غا نیو کله وی سبسکرایبر هونر ریس ته پری دي نو دې ته بډې غټ ځان نشي دې غټ ځلو بوته ساتي خپل شو خپل شو باندې کی پکې وائنز چینل تاسو بیسه ګوي سوری یار واپس میٹ کر اقرب ساگر او شوبې او زما خورې دې تاسو کې هغه دې قصه شي و چې دې حفظ کوي کنه او د دوه اپنډکس اپریشن زور لاړ مې را سپټال تا وس ستاده ساګو را ویډیو ما نه وکړه دا اقرب مقرب خور سره به دې دې سو اقرب ساګر او شوبې مې بيد سوې دا لکانو ته ودا نن دې ویډیو کړی دا ساګې به یاد کړی دا ما غاتا دې کال مو او بالکل هغه سره تا خبرې مګړې ما ته یو کلیپ واغې سو هغه ویډیو بیا مونږه شیر کړې را وایره شو تاسو بیا غزړه محبت دې بالکل جی بالکل بالکل نو خوشحالي کو بل ساسو کار دې سیدی چې نن سبا حالات دې سیدی دا دور دې سیدی وخت دې سیدی چې هر سړی په ټینشن کې بالکل څوک د کور د سایډ نه په ټینشن کې څوک د سوسایټي د سایډ نه په ټینشن کې څوک د کاروبار د سایډ نه په ټینشن کې او چې کله دا 5 6 منټه ساسو دا کلیپ سړی وګوري نو سړی ته ډیر زیات دا کوم دوه ډیر غمونی او چې کله ساسو ویډیو وګوره چې ختمو یو بس خاندو یار بس لگیا یار یو معشوم زما سر پاٹ شو یو هغه ماشوم اوس ما نه نوم نه راځي خو زه ویم کاش ما وخت یو کیمره لګېدلې وه که نه دغه دغه لمحې قید کړې وه زما دپاره ډېره د خوشحالۍ خبره وه یو ماشوم له بېخبر د چا راوستې وو او چې څنګه زه په روډ ولیدم بس ګاډۍ هغه ما باندې تیر شو که نه ما وتې زه روان یم راځې مخکې بس هغه چې د ګاډۍ نه کوش یار رامنډې کړو ما ته راته رغاړه وته ورځې په دې لاسونو مخکوله ولیم او یاره کلک راته رغاړه راته وتې وورې مړ هغه دومره ما باندې خوږ هغه ماشوم ولګېدو کنه دغه زما په ژوند کې یو ډېر دغه شی وو چې هغه کم ما سره هغه هغه مینه محبه مې بغې کو بیا خپل اوله ما بیا چې کله وته پلار وی وي زو بیا نه تو به مې نه کوزیدو را نه یار نو ما زه په هغه ډېر زیات سور کې شو یو را سره یو پاټ شو بل یار یو ورځ وس سره غار ما دی او کس را دو یو بجنا او دو مې را پاسې د ما یار سره چې د خو به خامه خاله ګډوډي زبر روه ته ما یاره بس ما ته بیٹک کی کینو نه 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 بس تصویر مشوری وشت یاره خو هغه لکان هغه چې کوم زمونږ له خلک راځي نو زمونږ له خلک یو تم ساتي کنه چې دې څنګه په ویډیو کې دې چې بده په نارمل ژوند کې ومدا چې بده تو بونه مو بونه وي ما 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 دا ما چې کوي لکه دا زمونږ نه خلک دا توقع ساتي کنه هغه چې رالو یاره بس زول ورنه ما را پاسې د مخلص میوزه روه ته مغاړه مغاړه ډېش بسره تصویر می میوزه یره چې زو زو کل روان شو مجال ته واغسو نو زو باغه خبره لګ به سره شو نو اسی لکه زما خپل د مړ ویډیو په ویډیو کې دونه وځي خو دونه سیریس دی مړ ما خو چې دی ودا سیم دا غي نه لاګې نه پس به ما د خپل ځل کې ولا غوا شو شیر کز هر څومره ټینشن کې ما کز هر څومره به سره ما او جمال او جمال یو ځړې راشي او زمانہ غسه تم ساتینو زباغه سي دغه کوم ای مینوال خبرو ما سره قربان په مدینه منور کې یو یو ماشوم وترین وو کنه بار بار به قربان دغه خو زه مصروف او موهر وای تایر لاله سره خبرې کړه دا قصه زمانه نه ریږي ښه دا هغه چې ما د موبایل اوسو ویډیو کالو کنه نو ما ته تایر لاله یو مین ما چې خدای سي چې له شونه دعا له سلام کنه ما یره دا خبرې کول غواړم دا سره خبرې کړه موبایل ځان دې چې کې خو نو یو دې سي لوټ کې واړو کنه بیا یو لوټ کې دې سي واړو زو زه موبایل دغه مو قربان دغه چې بيد اسا کې ډول کې واړو بیا موبایل اوس بیا یاره ځان ته خو ته په درې سي پیر مې نه کولای سکه وا قسم دې کې مې یقین نه دي کې ته
یاره هغه رور کدا ویډیو ګوري ته مانه چرته ویږي دا ما بازار ته هغه مینه محبت دی او الله دې ټول قائم آباد لري تاسو یو ویډیو وروس کته تاسو سټیټس باندې لګولې وا وای کدا دې کوم جواب دی نه کو وین پالو کوم دې دا سعودي او مظفر وو زه په انستګرام باندې لایو راغلی مو راغلی چرته کمنټ کړی نو کمنټ خو سی وارا دې نو هغه مو څه یو کس باندې ویډیو کړی وکړه بیا غالک نمبر مارا ویسه دوه سره ما په واتس اپ خبرې کړې ډیر میو خاندو خوشاله دې کړه نو داسې پکې راځي داسې نو وایې پکې راځي ما ته پکې خبرو یار باج وخت کې میسج ریپلای یو سړی ته ونګي کړه اوس واتس اپ ته نو په واتس اپ باندې تاسو ته مو غوښته یې سوي چې میسنجر پتی یو کړه یار باج کسان پکې دې شي چې کړه کمه کلی یار بس خفشي کنځل مو کې موږ وی برداشت نو بس موږ زه نو ځلې یو نه دا یو کس کنځل مو کړه ماته مړ تاسو دوه غټ سړی خو نه ته ابر یو کس چې میسج خبر لا میسج راسره پروت ته خیر ده مړی تو قسم 22 گریڈ مو تو خان مړ 22 نه 25 یو یلا لی سره خپل خبره مړ خان زکه تایر لا لازم چې سمره مهنت دي داسې مړ 100% دا ګوره د مسافرو د پاره دي زکه چې ماته مسافر ټلیفون کو هغه ماته لکو جوړل کنه نا هغه خبر زنه کوم خو ولا لبکی هغه ماته بجاړه شو ماته چیرې زتا ته خبرو کوم مینا او شیر زدل ته جون صرف ساسو په ویډیو غارې ته مې ولي وې زمار څه ختم شي وې د کاغذونه زما کار روزګار نشته بس ویزان ته مې وای فای را کنیکټ کړی دا ویزه ټول اور نه سم زه خان زما غم په دی باندې لکه ایری کنه نو ما سوچ کو یار د سی بډیر مسافر زما په دی ویډیو غانو باندې خپل غم غلطی کنه نو زه بیا هم غوره بخنه غواړم سپیشلی د مسافرو لپاره ځکه هغه د ملک نه بهر او تایر له هغه مسافرۍ کړي دا زما پیغام هو تاسو ته پته د ټول عمر د ما یو پیغام یې هغه د مینې محبتي هاي هاي او د یو بل د زما د پټه سړی ها دا ماشي کوي زما پیغام هو ټول عمر زما په هر ځای کې یو پیغام یې چې د مینې محبت او د یو بل د سپورټ هاي هاي د یو بل د مرستې ان شاء الله د یو بل سپورټ وکړو په هر مقام په هر فیلډ په هر ځای کې به د یو بل سپورټ کوو او د یو بل سره ډېره زیاته مرسته کوو اوس دا لکان نیوز په موږ د دوی مرسته کوو په پریکې مو را پروموټ کړو دا اوس سپورټ دی یو دا کام یو په بلاس نه سګا اوکې پی کې وایم زه دا باسي ګبي زمانه به په کم طرف لري هغه دا مې کوه په دې په دې لار باندې په اسمان نه دی چر تا لاچم ادیرې تا لاچم خدا دې ټیک ټیک نه دا دې سیریس ډېر ډېر مننه ټول ملګرو د عدنان بهم شکریا دا کوم ټول ملګرو سره لاندې راغلی عدنان به اخر کې څه پیغام ورکوي یو ډایلاګ ته خبر راوړل نه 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 کوم ډایلاګ څنګه په ډایلاګ کې تا کا غوډیانو ډایلاګ نه په ډایلاګ دا ماشي ګپي ور دي اجازه ته زما تاسو ولا نه او سې دې هغه ور دي اجازه ته خپل رو عدنان له خپل رو طاهر خان له ورکه اجازه ته خپل دواګانو کې مونږه یاد ساتي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ Thank you.